زما واجب الاحترام عزت مند و علماء کرام و حفاظ و او د دې کلی او گیر چا پیرا د نر علاقونا ملمنو الله جل جلاله دې دا دستربندی او دا اجتماع زمونږ او ستاسو په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي. عزت مندو دا مونږ او تاسو ته په نظر کې دا اجتماع وړخ کاری، لیکن د الله جل جلاله په دربار کې د دې ډېر لوی مقام راغلی دی. ولې داسې مجالس دا د الله جل جلاله د انواراتو د برکاتو ډک سبب وي او د مغفرت سبب ګرځي، ځکه عزتمندو دا ښکارا د قرآن معجزه راغلې ده. عزتمندو گینی مونږ ته یاد شي زمونږ د یادو خپله زمونږ خپل مسجد کې جماعت کې به یو روجه او بله روجه خلکو صرف تراوو دپاره کس راوسته. تاسو دا مشران چې ناست دي دوی ته به پته لګي امیر صاحب داسې ده که نه ده. یو روجه او بله روجه هم دا په هر ځای کې نه، چا به چېرته غټ کلی راغلی و په هغې کې به صرف دا انتظام کېده چې د تراویح دپاره به خلکو د بار نه کس راوسته. او مونږ ته یاد شي دلته قاري محمد صاحب و د دې وزیر جی جومات کې به ختم کوو د قرآن مجید په تراویح کې، او د لرې لرې ځای نه به والا خلک راتل په یو شوق سره ذوق سره محبت سره. خو عزتمندو دا د الله جل جلاله معجزانه کتاب راغلی دی. د نن نه د 2005 نه مخکې مونږ په دې علاقه کې یقیني درته وایم که داسې کثیر تعداد سره علما کرام حافظان دا موجود راغلی و، خو چې کله په 2005 کې د دې ځای دای د ډاکټر صاحب ناستې زیر الله امیر صاحب د دې دا ټول ماشومان دا به هلته راتلله، داسې د سروانانو پورې د اجاره دار کلي پورې سیف الله خان قلا پورې سپین جومات پلو جوړ د پړه غار پورې دا چې کله مونږ هلته د مدرسې افتتاح وکړه او خپل باباجي صاحب رحمت الله نور الله مرقده مونږ راوست، نو الله جل جلاله د هغې د هغه راتلو سره دې ټول علاقه کې د قرآن درسونه عام کړل. ولې عزتمندو دا د قرآن معجزه راغلی دی. عزتمندو اوس دغه علم انسان ته د قرآن په کوم سیز باندې راځي؟ د قرآن عزتمندو د انسان خو یو دا ظاهري سترګې دي، دا یو باطني سترګې دي. عزتمندو دغه د زړه سترګې چې د انسان الله جل جلاله کلاوي، نو دا د قرآن مجید په تلاوت سره کلاویږي. عزتمندو نو ډېر مونږ او تاسو ډېر خوش قسمته راغلي و. او عزتمندو شی صاحب الله جل جلاله دی ول عمر دراز زندگی نصیب کی، تاسو بل ضرور ده چې دې علاقې ته راغې. یو درې کاله مخکې هغه خپله دا سرمنده کې نومانیه کې خبره کوله، وی ما د شپې نه سوچ کوو چې سبا له به په لکونو په زرګونو خلک راځي چې د دوی دې ذهن ته داسې یو خبره ور وغورځولېږ شي چې هغوی د نجات ذریعه وګرځېږي او د خلاصي ذریعه وګرځېږي. وی الله جل جلاله زما په زړه کې د شپې نه دا خبر راواچوله چې سبا دې ټوله اجتماع کې دې خلکو ته دا خبره دې ذهن کې ور وغورځوه چې یو یو زوی ځان له په کور کې عالم حافظ پیدا کړي. ولې حدیث کې راځي یو حافظ دا وو یا لس کسان، او عالم خودون شفاعت پکی په ورځ د قیامت چې د ستورو په مثل باندې به شفاعت کوي. عزتمندو نو مونږ او تاسو له پکار دي چې خپل بچي دا حافظان کو قاریان کو عالمانی کو او نیکانو خلکو ته ورنږدې شو
تاسو به د شیخ صاحب نه واورېدل زمونږ بابا جی صاحب رحمت الله خبره وکړه چې د خپلې زمانې څونه لوی شخصیت څونه لوی عالم بزرگ راغلی و وی نیکانو خلکو ته ورنږدې شي عزتمندو. نو دا علما کرام دا مدارس دا حنقونه دا د انسان د نجات او د خلاصي ذریعه ګرځي عزتمندو. نو دا ماشومان چې کوم راغلي دوی والدین دا ډیر بختور او خوشقسمته خلک راغلی دي د یو بسم الله د وجې نه په روایتو کې راځي چې په پلار باندې په قبر کې عذاب راغلو لیکن د هغه یو بسم الله د وجې نه الله جل جلو د هغې پلار نه د قبر عذاب پورته کړ. نو چې یو انسان ټول قرآن مجید په سینه کې کینئ نو عزتمندو ده به څونه مقام راغلی د دوزخ اور به په حرام راغلی عزتمندو. نو زمونږ دې علاقه کې ډیر لوی جهید علماء کرام عزتمنو موجود راغلی سټیج باندې زمونږ د دې کلی د علاقې د دې جماعت پیش خطیب حضرت مولانا مفتی محمد شعیب صاحب اوغیم موجود راغلی دي حضرت مولانا کمال شاہ حقانی صاحب اوغیم تشریف فرما شو نور چې زمونږ کم تاسو مهمان خصوصی دي حضرت مولانا مفتی یار محمد صاحب اوی بم تشریف فرما کی گی نو انشاءاللہ آخر وقت بورے پروگرام کی انشاءاللہ منگو تاسو کینو اللہ جل جلو دی منگو تاسو دا بدا غیو سو خبرو بانی دا عمل کولو توفیق نصیب کی وصل اللہ تعالی خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین.